بیا هم خرغلاس خغله کیار رب شتاستا د افغانستان په جګړه کې پرختینه توګه څوک ملامت بولی بهرانيان او ملګری لکه حکومت او کا وسوال مخالفین چې هغه یو څه خپل ځان باندې کړی دي چې د اسلام د دفاع او د افغان دفاع لپاره راوتی دي ورې په دې دغه چې جګړه روانه ده هغه ته جوړان دي ورور ورته اشاره وکړه د دې جګړې پر سر بهاني پکار دي د دې جګړې د مشروع خودنی په خاطر باندې ځینې مجوزات او توجیهات پکار دي د روانه جګړې دوه اړخونه دي یو اړخ افغان حکومت او په افغانستان کې مش بهرني ځواکونه دي یو اړخ طالبان او نور قداش دي کو نور دي داعش خو داسې یو پدیده ده چې هغه نه افغاني پدیده ده نه افغانان پرې باور کوي یو غل په دې باور دي چې هغه چا او د کوم هدف لپاره راوستې ده د هغې موضوع جدا ده جنګ طالبانو شروع کړی و په افغانستان کې دې اړخ چې امریکایانو حکومت د دوی قوي مخالفه جبهه طالبان دي د طالبانو دعیه دا ده چې موږ ځکه جنګېږو چې زموږ هیواد افغانستان ده افغانستان د افغانانو جغرافیه ده زموږ وطن ده زموږ خاوره ده خو امریکایانو د نړیوالو نورمونو برعکس د افغان وژنې د تداوم په خاطر یا د افغان وژنې په ملګرتیا باندې زموږ بهري باندې تیری کړی ده زموږ وطن یې اشغال کړی ده او موږ د خپل وطن د دفاع دپاره مجبور یو د هغوی خبر ده د هغوی وایي چې موږ چې جنګېږو موږ د ازادۍ په خاطر جنګېږو چې وطن د مو ازادي راشي او بیرته د افغانانو تیر برم تکرار شي هغوی وایي چې موږ د امریکایانو سره په واشنګټن او په نیویارک په نورو سیمو کې نه جنګېږو موږ په فرانکفورت او موږ په لندن کې نه جنګېږو موږ په افغانستان کې په خپل کور کې جنګېږو د کور او د ځان د دفاع په خاطر جنګېږو او د امریکایانو ځینې کړنې د دوی دا خبرې ښې توجه کوی شي ښې ذهن نشینه کوی شي د مثال په توګه امریکایان په افغانستان کې بېګناه انسانان وژني او دا یو وار نه په کراتو کراتو باندې ښاغلی اختیار دا د افغانانو عام وژنه لکه بهرنیان چې کوي په یو نوم او بل نوم تر ډېره لکه د اوسنۍ پیښې چې بیا د بمباریو شوې دي دا خپله عام وژنه به د طالبانو هغه صفوف پس پیاوړی نه کړی او خلک چې طالبانو سره ووم نه او مثلا د طالبانو په ضد کېدای شو دا به طالبانو سره شي او د حکومت په ضد او د حکومت د ملګرو په ضد چې بهرنیان دي د هغوی په ضد به وسته راپورته دا خو یو د لمر په څېر روښانه حقیقت ده هر څو چې ودرېږي هر څو چې وکړېږي هغه به د هغه چا سره نه ودرېږي چې چا ودرده او چا وکړه وو څوک د هغه چا سره ودرېږي چې د دوی نه غچ او انتقام اخیستی وشي او څوک چې امریکایان کور بمبار کړي ډیری بمبار کړي ورونه بچیانو کورنۍ ورته ووژني ټپیانې کړي ورته او یو وحشت ورسره وکړي نو طبیعت ده خو د هر انسان فطري غوښتنه ده افغانان او پښتانه خو پرېږده د هر انسان فطري غوښتنه ده چې دوی غچ او انتقام په خاطر باندې ووځي دا چې دوی څومره انتقام اخیستی شي څومره به کمېږي د فشار پوتنشن یا زور به څومره وي جدا خبره ده خو د غچ په خاطر به نه وځي همدا اوس وړاندې مورته اشاره وکړه چې په 2001 کې د طالبانو کچه صفر وه نن شپېته فیصده افغانستان ورسره ده د امریکایانو په وینا باندې د اتیا او نوي زرو په شاوخوا کې د دوی پوځیان دي دا د کومه شو خو دا خو اکثریت همغه دي حکومت به د اعتراف کوي د حکومت چارواکي په کراتو به د اعتراف کړی دی چې د طالبانو ډېره برخه هغه دي چې د دې حکومت او د امریکایانو د ظلم د دوی د عام وژنې د دوی د بېرحمۍ او د حکومت د فساد بې غورۍ بې انصافۍ د لاسه دوی ته مجبور شو چې د دې حکومت او د امریکایانو په ضد ټوپک راپورته کړي ښاغلی اختیار اوس د ملت هغه حق په حکومت څه ده چې د دوی دفاع وکړي که همداسې ازاده پرېږدي چې کله یې پاکستان وژني کله ایران کله په بهرنیو هیوادونو کې یا په خپلو لکه پاکستان کې په یو نوم بل نوم باندې شي او په خپل هیواد کې هم همداسې نو د ملت په چا حق لري او کوم حق په حکومت ده آیا که حق داسې وي چې د ملت دی وژل کیږي او خپل حکومت دی پټه خوله پرې وسیږي که دا حق وي خدا حق بیا غیر هغه د بشر په قانون کې هیڅ موږ د دې هغه نه لرو ثبوت نه لرو چې یو حکومت دی د خپل فرد نه دفاع ونه کړي که حکومت واقعا دا خپل واک ځان بولي بیا ولې د افغانانو د حق او د افغانانو د غوښتنو دفاع نه کوي ګورې د سیاسي تعریفاتو د مخه نه د حکومت یا د دولت ارکان دوه دي
یا حکومت ده یا رعیت ده ونس ده دی حکومت د دې پر جوړ ده چې رعیت باندې قانون تطبیق کړي رعیت سمغار ته څو کړي د رعیت د پر خدمات وړاندې کی رعیت وساتي د دو حکومت دفاع ده ده د حکومت جوړیږي حکومت بودجه د کوم کې خدا رعیت ورکی ورته د دوی ټیکس ده د دوی مانی دي د دوی اشر ده د دوی ګمرکی محصولات دي د دوی د تنخواه او د خدماتو نه د حکومت تغذیه کیږي د جبه انسان د حکومت سره نور مرسته کیږي خو دا خبره ده حکومت خو باید په ځمن متکی وي دمدي د کورنۍ منابعو نه غني شي دوی چې د حکومت پر رعیت باندې حق لري متقابل رعیت په حکومت تر حکومت ډېر حق لري ساتنه د دوی د مانګ ساتنه د دوی د جهادات ساتنه د دوی د امنیت ساتنه د دوی د حیثیت ساتنه د دوی قلمرو ساتنه د دوی جغرافیا د دوی خوره د حکومت اساسي وظیفه ده که حکومت د کار نشي که د حکومت نشو د مثال په توګه حکومت چاته اجازه نه ورکوي چې څوک د چا دوکان خدای نه خواسته مړ شي حکومت چاته اجازه نه ورکوي چې خپل قاتل ووژني حکومت چاته اجازه نه ورکوي چې یو څوک چا باندې سر مات کړي هغه د مره پاسې کې سر درته مات کړي حکومت درته چې ماته مراجعه وکړه قضا ته مراجعه وکړه او زه به انصاف کوم زه نو کوم وخت چې حکومت چاته اجازه نه ورکوي چې شخصي انتقام وکړي یا شخصي برخورد وکړي نو معنا دا ده چې دا کار به حکومت کوي حکومت د هغې سړي وارث ده حکومت د خلیفه څه معنی خلافت دا معنی چې په دې ځمکه په سر باندې د خدای کریم خلافت یا نیابت د هغه احکام چې د خدای کریم دي هغه قرآن ده شریعت ده د هغې احکام دي د هغې دفتر دي دا به حکومت تطبیقوي خلافت ده نو که دا کار ونه شي که باندې خلافت شو نو حکومت شو نو حاکمیت شو دا د ولس حق ده دا د دوی شرعي او اساسي غوښتنه ده چې دا حکومت به دوی وساتي دوی وژغوري دوی غوښتنه وکړي که دا کار نشي کوی که دا کار نشي کوی دا بیا حکومت نه ده د دوی بیا اطاعت واجب نه ده بیا انرژي ده بیا بیوروکراسي ده هر سړی به د شخصي انتقام په خاطر باندې پوهېږي. ډېره مننه ښاغلی عکار. ښاغلی حقپال د ښاغلي عکار صاحب په خبره چې حکومت باید د خلکو نه ساتنه وکړي او د خلکو مال سر خاورې او هغه څه چې دوی غوښتنې دي او هغه څه چې دوی حقونه دي د هغوی څخه ساتنه او دفاع باید وکړي آیا خپله په افغان حکومت کې د اوس روان حکومت کې دوی وړتیا او ظرفیت ویني چې خپله د بهرنیو د خپلو وطنوالو د دفاع لپاره د بهرنیو په ضد یو حتی یو کلمه او حتی یو جمله استعمال کړي؟ ښه، له شک پرته چې د حکومت یا د یو دولت مسؤلیتونه او مکلفیتونه ډېر واضح او روښانه دي چې باید یو دولت څه وکړي. زه په دې باور یم چې کله چې تاسو د داسې یو حالت کې ژوند ولرئ چې هلته سیاسي ازادي نه وي، هلته چې تاسو باندې بهرنیو په ظالمانه ډول سوری غوړولی، هلته چې نظامي اډې وي، هلته چې پوځیان وي، هلته چې نیابتي جګړې وي، هلته چې حکومت جمع نورې ډلې د نورو په استازولۍ نیابتي جګړې په هغه خاوره کې مخته وړل کیږي، موږ به څنګه دا تمه ولرو چې ولې دولت د هغه خپلو اتباعو یا د رعایت اساسي حقوقو څخه ساتنه او دفاع نه کوي؟ دا واضح خبره ده. خو دلته زه دا وایم چې مهمه خبره دا ده چې زموږ ولس چې زموږ سیاستوال او د نظر خاوندان دا درک کړي چې موږ په هغه تعبیر او تعریف سره چې یو حکومت یې لري، بیا تاسو دلته یو ایډیولوژیک بحث مطرح کیږي چې که څه د اسلام له نظره ورته ګورئ، که څه د کمونیزم له نظره ورته ګورئ، د کپیټالیزم یا د هرې مبدي او ایډیولوژۍ له نظره ورته وګورئ، په هیڅ تعریف سره موږ هغسې یو سیاسي جوړښت او تشکیل په افغانستان کې نه لرو. وخت چې داسې یو بنیاد په افغانستان کې نه وي یا اعلی قوه او ځواک نه وي، موږ په طبیعي ډول داسې وي چې برخلیک به زموږ په شان به وي، نه به زموږ خاوره زموږ په اختیار کې وي، نه به زموږ معدن زموږ په اختیار کې وي، نه به زموږ سیاسي چارې زموږ په اختیار کې وي. بس ولس جمع حکومت به د یو مامور په توګه د هغو لویو قدرتونو په خدمت کې وي چې په دې سیمه باندې په اصطلاح حاکمیت به لري او حاکمیت یې غوړولی ده. زه څو ټکو ته اشاره کوم. موږ په اوسنۍ نړۍ کې چې ژوند کوو، دلته دا روان وضعیت چې په نړیواله سطح هم مطرح کیږي، دا اصلا د دوه ارزښتونو جګړه ده، دا د دوه ارزښتونو ټکر ده.
دا د دوه فکرونو تقابل ده چې ورسره مخامخ سوی. له شک پرته یو خواته په فعلي وخت کې چې موږ ژوند کوو، د غرب د ارزښتونو او د افکارو او د ژوند د رقم په مقابل کې موږ اسلامي ارزښتونه دي، فکر دی، او بسته په اصطلاح یو لوی امت په مقابل کې ورته پروت ده. کله چې تاسو دا حالت وینئ، نو دا جګړه تنها په افغانستان کې نه ده، بلکې دا په منځني ختیځ کې روانه جګړه ده، په شمالي افریقا کې روانه جګړه ده. زه دا د ټرمپ تېرې ورځې خبرې نقل کوم چې ده په جاپان کې لرلې، همدا اوس هم دی په 12 ورځني سفر شرقي آسیا خواته تللی، چې چین و جاپان، ویتنام، فلیپین او جنوبي کوریا ته به دا سفر لري. محور د ده د سفر تجارت یا سوداګری او امنیتی مسایل جوړي. هلته ده په خپل وینا کې چې یو له امریکایي هوایی اډو کې په جاپان کې لرله، د خپلو پوځیانو ته جمع دي، جاپان پوځیانو ته ویلي په اصطلاح هیڅوک د زموږ قدرت نه ازمایي، او په دې سیمه کې به موږ دا خپل لومړنی قدرت تل جاري ساتو. معنا موږ به دلته په اصطلاح هغه اول قوت و قدرت و په ایشیا پسیفیک یعنی په رڼا په بربنډه توګه اختارونه ورکوي. د دې مفهوم دا ده چې دا جګړه په افغانستان کې یوازې جګړه نه ده، بلکې امریکایان خپله برلاسي، خپل استعمار، خپل حاکمیت په هر عنوان چې وي هغه باید وساتي، هغه نه باید دفاع وکړي. که هغه د 1,00,000 افغانانو په قیمت تمامیږي، که هغه د 10,00,000 افغانانو په قیمت تمامیږي، هغه د حتی د ټولې نړۍ په بربادۍ تمامیږي. او دا یوازنۍ لومړنۍ تجربه نه ده. تاسو د لومړۍ نړیوالې جګړې ته وګورئ، په میلیونونو انسانان پکې ووژل شول. تاسو دومې نړیوالې جګړې ته وګورئ، په میلیونونو انسانان پکې ووژل شول. دا اوس چې په منځني ختیځ کې کومه جګړه روانه ده، دا هغه څه دي چې دا ثابتوي چې د ترورزم یا د ترهایګرۍ په وړاندې چې کومه جګړه ده، دا اصلا د دوه ارزښتونو جګړه ده، بلکې دغه ملتونه استعماریږي، د دوی افکار، د دوی ارزښتونه له منځه وړل کیږي، د دوی مال لوټ کیږي. نو موږ نه باید دا ډېره په اصطلاح داسې سطحي او پیشې په افتاده تحلیل کړو چې ګویا 15 ملکیان ووژل شول یا 10 ملکیان ووژل شو، په دې باندې دوی پوهیږي او دا عمدن کوي تر څو چې جګړه جاري وي. ملي حاکمیت فکري اړخونو یا طرفونو جګړه ده. نو چې داسې اوسیږي، هغه کوم کسان چې د امریکا په مقابل کې جګړه کوي برحق یې بولي؟ ښه، یوه مسله چې دلته باید ډېره سپینه کو او واضح ډول ووایي چې هر ولس حق لري چې په آزاد ډول ژوند وکړي، او دا داسې یو حق نه ده چې یا ورته شرق ورکړی وي یا ورته غرب ورکړی. دا یو الهي حق ده چې دوی باید د خپلو فکرونو سره سم ژوند وکړي، هغه ارزښتونه او قوانین چې دوی ورته اعتقاد پې لري، دوی د حل لاره بلي. اسلامي نړۍ، اسلامي امت، دا د دوی حق ده. دوی په تاریخي لحاظ تر 15 پیړیو زیات د خپل نظام لاندې ژوند کړی، د خپل ارزښتونو بشر ته دغه د عدل او د انصاف او د خلاصون پیام لیږلی ده چې په دې باندې نړۍ اعتراف کوي. تاسو وګورئ چې اوس امریکایان او جمع د دوی ملګري دغه حق له ولسونه اخلي، له نورې نړۍ څخه دغه حق اخلي. زه یو مثال ته اشاره کوم. تاسو یوازې راسئ د ملل متحد دغه جوړښت ته وګورئ چې مثلا د ټولې نړۍ برخلیک د 15 هیوادونو په لاس کې ده. تاسو په کم بشری عقل سره دا مشروع قانوني بولئ چې دا صحیح خبره ده چې ټولې نړۍ به د 15 هیوادونو برلاسي وي، بیا د دې ټولو 15 هیوادونو په راس کې د امریکایان دا حق ولري؟ پس دا په دې دلالت کوي چې اوس امریکا په نړۍ باندې د دوهمې نړیوالې جګړې را په دې خوا هغه خپله برلاسي حفظ کړې او لاسته راوړي. هر هغه څه چې دوی وغواړي هغه قانوني او مشروع. د جهان ټلویزیون درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، پس له بیا هم خپرونه دوام لري. ملتیا مو.